راځه جانو چې ممکن زه
تاسو زي جنا بيا ماما ولاد كيفون كم زي مرگرو جانگول تا وزم دا دشمنی دیر اگران پروزی پرانگا چیز خمو نگی دا جنگ دا میدان خوب اوس نگی و تبا گوری چی پا دی میدان کی دا محمد گل و دا غد بچو قبر نسن جوڑی گی میدان خوب پا غز بانی جوڑ کلی و چی پا کمرد بانی جانگول او دوم مگیره کری و خواب سوز چی پولیس رالو یا پولیس پروا مکوی ملگرو زه خوایم چې راځي چې نن د محمد ګل او دغه زمانونه دس پورته کو دس وا وا زما زمرو وا چې تا کومې بلا نه نه خلاصېږي هغه بلا نه با غاړ ورکوې او سپتا سباندې یو سیر کو تیرا روانې جمیلا د کیسر سنوبر د زوی سنت دی او هغه تاسو له هم دعوت درکړې دی او د محمد ګل پاچا زامنو دې هم دعوت ورکړی دی اوس ډېره ښه موقع ده تاسو به د خپلې بې عزتۍ بدل اخلی او محمد ګل پاچا ته به د هغه د زامنو مرګ ښایې مرګ خیر خو دی بچې خیر دی دجیس نشته خو مونږ تاسو سره څه خبره کول غواړو وای وای ته ورته ووایه د حاجي هغه کلي کې د کیسر سنوبر صاحب د زوی سنتونه دي نو هغوی مونږ ټول له دعوت را کړی دا خو ښه خبره بچې لاړ شئ که نه هغه خو ټینګه د حاجي خو مونږ دا ویلي چې که مونږ دواړه نومونه لاړ شو نو مونږ ته به د درېیم ورور د میاګل د کمۍ ډېر احساس وي اصل کې د هغه خادی به څه خوند وي چې مونږ سره زمونږ هغه رول پکې نه وي نو تاسو څه غواړئ دا جی که ستاسو اجازت وي نو مونږ به میاګل د کلي نه ښار ته راولو چې په دې خوشحالۍ کې هم مونږ سره شریک شي اجازت دی دا څه د میږي په قدم را روان یې زر راځئ نا وخته کېږي هلکه وی دا مصیبت خو مخکې د تیار ناست دی اقبالا دې ته تا ویلی دي نه نه زه دې نه یم خبر جان ګلا تا ته ویلی دي مړه په دې غم څه کوم نه کوم شه ته ګاډی نه کته کوم شه ته را کوم شه ګاډی نه بار جواب کړې هغه به سمای انتظار کوي ته دا ولې نه وې چې دنه بغیر نه شي پاتې کېدې آوا بس کتا زما مخ کې نه او تاسو ته کې نه او زه کله شابه لارم خرابې یو خدا پاتنه په زور دې کې نه ما زخو کل کل سوچ کوم چې الله پاک مالا لکه د سپوږمۍ په شان ته ښایسته ځوانان راکړي دي اے موري تا دوه خو منم چې د سپوږمۍ په شان دا یو خو تا خو په کیسې نظر ماته دی ولی ونی زما خو درې واڼه زامن شهزادګان دي شهزادګان ماشاءالله ماشاءالله جان ګلا دا کیسه سنوبر د زوی سنتونو ته خوځه خو له خیال ساته هلته بدماشان او ګندګیر خلک ډېر زیات راځي چېرته جګړه مګړه ونه کې د ده ضمانت خو ته راکې خو ستا ضمانت به څوک راکوي واو پریږدې